سلامونه لیدونکو ستړي مشئ په دې هیله چې روغ جوړ خوشحاله او صحتمند به یاستې د خوست ولایت د تڼۍ ولسوالۍ اړوند د لغوړي پیرانو سیمې ته راغلي یو او هغه سیمه چې د خوست بامیان هم ورته وایي په دې معنی چې په شاتني بیکګراوند کې به ګورې سمڅې یا دلته په خوست کې په عامه اصطلاح ګورې هم ورته ویل کېږي نو دې سیمې ته راغلي یو د معلوماتو له مخې چې دا سمڅې 40 کاله پخوانی دي یا 40 کلن تاریخ لري هڅه کوو چې دلته له ځایي خلکو سره هم خبرې اترې ولرو او تازه مې معلومات دا دي چې له وزیرستان نه چې کوم خلک راکړه شوي و دلته په دې سمڅو کې دوی موده وړاندې هم اوسېدل ځایي خلکو سره چې ما دلته خبرې اترې ولرلې د دوی د معلوماتو له مخې چې دا سمڅې هغه وخت کې خو دومره ټکنالوژي یا دومره پرمختګونه نه دي او واضح ده څرګنده ده چې دا سمڅې په لاسونو باندې کیندل شوي دي یا په لاسونو باندې وهل شوي دي نو اوس مهال د تخریب یا د نړېدنې په حالت کې دي چې نه هم تیر دولت ورته کوم داسې خاصه پاملرنه کړې ده او نه هم د اوسني دولت د خوست اطلاعات فرهنګ ریاست وړاندې ویلي و چې دوی یو مکتوب لیکلی دی او د دې اړوند معلومات بیا راټول کړي پوره معلومات ځکه دوی دا مسؤلیت جوړیږي چې کار ورته وکړي آباد یې کړي نور کار هم ورته وکړي او تخریب خو لا لرې خبره ده نو زه به هڅه وکړم چې دلته له ځوانانو سره هم خبرې اترې ولرم له دوی سره هم وغږېږم او مشران هم پرې راوغږوم په دې هیله چې دا خپرونه به ستاسو د ډېرې خوښۍ وړ وګرځي او تر پای به مو ننداره کړئ لیدونکو څنګه مې چې وړاندې ویلي وو دلته به له قومي مخورو مشرانو سره خبرې اترې لرو او د دې سمڅو په اړه یا د دې ګورو په اړه به ډېر زیات معلومات ترلاسه کوو زما سره خوشبختانه ډېر قدرمن حاجي صاحب خپرونه کې دی چې دلته ډېر ښه راغلاست حاجي صاحب ستړی مه شئ تاسو هم ښه مننه حاجي صاحب که په ډېر مختصر ډول راواخلو د دې سمڅو په اړه لیدونکو ته څنګه معلومات ورکړي دا سمڅې د کومو وختونو دي یا د څومره تاریخ دي او چا جوړې کړي دي یا چا کیندلې دي کندلې ورته خاکې ساوي جوالدین مولایي نه وو یې په واقع جوړ شوي دي دا مخته انقلاب نه و د تیر انقلاب په هغه جوړ شوي دي نو بس دا که به هغه ویسېدل نو دا مجاهدین نه وي دا به که ویسېدل وبې دی بس دا که به د کاروبار و بس ایدنه مخته نه دی دغه مخته انقلاب نه و تیر انقلاب بالکل د وروسته وخت د روسیانو د وخت یو په وخت کې جوړ شوی دی یو وخت په خپله تاسې مثلا عملا تاسو لیدلې دي چې دا کیندنې کېدلې یا دغه سمڅې کیندل کېدلې جوړېدلې څومره ورتللې خپله د کار پکې کړی نه دی دی کړی کورمنده یې کړی خو نه را لیدی و بې دی کاته و بې دی نه را غوسه وي چې وسړی داسې کور کې ښه نه وي کنې میخوان مشا به دا لیار به کور ته پرته تلي ورنه تللی به وای خو پکې ګرځېدلې وای وبې دی خو نه را دومره ضروراتو ته لرلو نه بس نه را داسې ډېر ورنه تللی نه وي وبې دی او په هغه وختونو کې چې مثلا جنګ او جګړې وي د روسیانو وختو مجاهدین یعنې دلته تم کېدل دلته به ویشتېدل په دا ځای کې به بس شپه ورځ وبې دی دا ځینه وي چې د ښځې پرې جوړه کړې ده ستا کې د پرې جوړه کړې ده او په دا ځای دی دلته په دا ځای دی دا پلا وینې دا نږدې په دا کار شته خو دا وړه وړې دي دا داسې مخ هغه یوه واسطه راغونډې هغه داسې ړانګه شوه په بې دی داسې د هغه اوبه وخوړه وره وې که نه د وره نه د ورنګۍ نه دا خوړ پر غولی دی دې نه یې داسې اوبه وخوړه بیا ولیده اوس یې داسې غاټه غاټه هغه پرتې دي تاړه اوبه دی
چې ولیدلې د اوبې دی هغه ستره وه نه را مخکامې دی نه را ړانګې شوي دا بار کې نه راشته دا ځکه ډیره مننه حاجي صاحب بسنه به وکړم دومره معلومات چې مثلا د کوم وختونو وي چا کیندلې وي څوک پکې اوسېدل اوس وخت کې که تخریب ته راشو ځای ځای برخې ګورو چې نړېږي یا راغورځېږي یا له منځه ځي په تیر حکومت کې دولت څه کړي دي او د اوسني حکومت نه ستاسو غوښتنه څه ده ځکه دا خو یو تاریخي څه دي چې موږ ته په میراث راپاتې والله چې خبره چې وي که نه یار سړی اوبې دي یو زه ملت نه دی ملت اوبې دی دا رقم ته هغه غوړي که بادشاه وي که هغه وي که نه چې د خلک سره رخ چالان وکړي اوبې دی خمارې پشي اوبې دی ابودي به ته ورسوي وطن په مخ بیځي اوبې دی چار چیک وي که نه مقصد اوبې دی د طلبونو نه د هغه دا غوښتنه ده د ملت د هغه بس نه زه به سره غږېدلی نه یم که نه په شورې کې خو زه په خپل فکر اوبې دی چې بس چیزون کم یې به وی که نه په دغه رقم به کم یې به وی چې ملت چې د نه راضي شي اوبې د نه خوښ شي پوره چې په دغه رقم چې خپل یې کړې که نه ځینې یې خپل کړې بس په دغه رقم بیا سړی په مخه ځي اوبې د که داسې وي چې هغه سره د چلان رغ نه وي بیا داس حکومت داس مخ نه کړي ځای نه راغلي دي او څه بندوبست تیاری یې نیولی دی د نننۍ غرمنۍ لپاره چې که مو سبا خپرونه لیدله روژه به وي او که مو بېګا ته لیدله نو هڅه کوو چې ژر یې تیاره کړو ستړي مه شئ ځوانانو بخیر جوړ خیر سلام کړی وایي ماشاءالله دا کیمرامین ملګری به رانږدې شي ډېر نه پوهېږم چې دا شوروا برابروي یخني ورته وایي دا برابروي ښه وریژه ده او وریژه نو ستاسو په دواړو سره به البته خبرې اترې ولرم ستا نوم څه دی انور د کوم ځای د دلپرۍ اوسېدونکی دلپرۍ اوسېدونکی بیا به د دې سیمې په اړه لږ معلومات راکړې او ستا نوم څه دی رحمان الله جان وروره مخکې هم دې سیمې ته راغلی وي او که نه دا د لومړی ځل فکر شوی و بس بعد منتي داسې بانډار جوړوي بس دا او ډېر داسې ګوښه ځای دی څنګه نور خلک هم راځي دې ځای ته چکر ته هو هغه طرف ته ډنډي نه دي دغه کې دي ډېر خلک د ټول د دې ځله د استعداد نه وباوه موږ د چینه په ځای نه دي کومه اندازې لګوي او ته د دې سمڅو په اړه یا دلته خوست کې اکثره د لیډې ورته وایي که نه نو د دې په اړه څومره معلومات لري ولا دا وروس وخت ځایونه دي یو نه جوړ کړي دي او بعد خلک اوسېدل غلي ولو بس وس وخت کې یو بعد دغه څه پروسه دي دې سمڅو کې د اوس وخت خلک اوسېدل اوس وخت خلک اوسېدل وزیر ولو دا وزیر چې راو وخت یو پاکستان او دلته اوسېدل صحیح او داسې څوک په پیدا کړو له خیره چې د دې سمڅو په اړه ډېر زیات معلومات ولري تاسو نه مننه کور ودان لیدونکو جوړ په خیر بیا هم د خپرونې دوام دی ډنډکی او یا مۍ وریجې چې تاسو له نوم سره هم اشنایي لرئ او خوړلي به مو هم وي مګر که د نورو ولایت یاستئ بیا ممکن دغسې ښه طریقه در معلومه نه وي چې څنګه پخېږي او څنګه خوړل کېږي ښه مثال یې تېره ورځ زموږ ځینې ملګري خوست ته راغلي وو چې بلکل یې ورسره نااشنا وو نو حاجي صاحبان ځوانان راغلي دي دلته په میله باندې راغلي دي ما وړاندې هم تاسو ته وویل چې د دې سیمې په اړه به ډېر زیات معلومات درکوو خو دا چې څنګه یې دا هوډ کړی دی چې له ښاره راشي له کلي راشي او ډنډکی دلته یوې غرایزې منطقې ته راوړي یا دې سیمې ته راوړي د دې ځوان سره به لنډې خبرې اترې ولرم حاجي صاحب هم راسره یې وبدرېږو له خیره خو په دې هیله چې د غوړي یخ نه
لیدونکو په دې هیله چې د دې خپرونې نه به تاسو ډېر زیات ځانګړی خوند اخیستی او خوښه شوي به مې تر بیا به هم چې په یوې بلې خپرونه کې ستاسو پر وړاندې راځو ستاسو په درانه چوپړ کې راځو موږ ته راکړئ اجازه الله مو مل ښه وختونه